الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دل سبحانه وتعالى خيست نمونا أو دل سبحانه وتعالى أسماء حسنى سرد تفصيل أو دوزاحت سرى دا غي بيان روانو أو بدي مبارك سلسلة كي من دل سبحانه وتعالى نوي نمونا نبي نمونا يا لسكم سل نمونا منغا ذكر كليو باخرني بيان كي دل سبحانه وتعالى دو نمونا بيان شيو المحسن الستير او بخبل مقام كي او بخبل زكي وزاحت شيو دغين بعد دل سبحانه وتعالى يونم دي السيد دل يونم دي السيد ودال سرا السيد حدیث کی رضی پر سنن ابی داود کی دے صحیح حدیث دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی السید اللہ اللہ چی دے آگا السید دے السید صفہ مشبہ دا للموصوف بالسیادہ چی دے چا سر سیادتی آگا تا سید وی لکی پا دی نم کی دن دیر معنی دی دیر معنی یو صوبتی ذکر کو السید پا معنی دا تربیت کون کی مرازی السید پا معنی دا رب رب چاہتا ہے وہ تربیت کون کی توئی گی السید پا معنی دا مالک مرازی السید پا معنی دا مالک رازی السید پا معنی دا الشریف رازی عزتمن دغشن السید پا معنی دا پاکم رازی المجید چی سنائیوی لکی یہ صفت کی السید پا معنی حلیم الحلیم یعنی صبر کون کے چی تادی نکی السید پا عربی جب کی پا معنی دا الفاضل امرازی یعنی دا ہر شین اوچت چی کل عربوی سید کل شی دا ہر شی سید معنی دا ہر شین اوچت دا ہر شین عزتمند لیکن دیسی ویلا کی گئی ہے القرآن سید الکلام قرآن پا خبرو کی سید دے یعنی پٹولو کی اوچت دے پٹولو خبرو کی اوچت دے خبری کمی ویلی اگر قرآن دے پٹولو خبرو کی عزتمنی خبری اگر قرآن دے دا خو پا اعتبار دے لغت سر پا سید کی دا معنی پرتی دی دیر خوک نم دے دا اللہ اللہ السید دے عزتمن دے طول عزتون دا اللہ سر دی طول عزتون دا اللہ سر دی او عزت من آگا دے چی اللہ والا عزت ورکی او زلیل آگا دے چی اللہ زلیل اکی اللہ پا سورة المنافقون کی سوئی بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ او یقیناً عزت دا اللہ دا پارا دے دا اللہ دا پیغمبر دا پارا دے و دا مؤمنان دا پارا دے فبلزی کہا اللہ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا طول عزت دا چاہ دے اگر دا اللہ دے بیا کدی مؤمنانو تا عزت ملاو شوئے دے دام دا اگر سید رب دا طرف نمیلاو شوئے کہ پیغمبر تا عزت ملاو شوئے دام دا اللہ دا طرف نمیلاو شوئے
سورة آل عمران كسدي وتعز من تشاء وتذل من تشاء الله جيشات خوخي أغلى عزت وركي أو جيشات خوخي أغلى زلت وركي من قوي السيد بمعنى دا الكريم الشريف رازي كان بمعنى دا عزت من خو عام معنى چه دا بكي استمالي كي بمعنى دا مالك يعني السيد الله مالك دي ده هر شيز مكمل سيادت ده الله سرد المحتاج إليه بالإطلاق ده طول مخلوق على الإطلاق الله ته محتاج دي أو ده طول مخلوق ده الله بندگان دي ده طول هر سد آقا ده طاقت لان دي لذلك چه السيد دي السيد ده مالك ده مخلوق ده او مالك ده دوی ده کار ده او مالك ده دوی ده خبری ده او ده دی طول و بیا و پسیم ده قرب ده ده ذکر چه السيد ده کن بلکه ده دی طول و تندی ده چا پلاس کی دی ده اللہ پلاس کی دی ذکر چه آگا السيد ده گورا ملائک پیریان انسانان دا طول دا اللہ سبحانه وتعالی دا بچائی لان دیدی او دا طول دا اللہ مخلوق دے دا سترگی دا رب پاندازکی یو سڑے دا اللہ نے نشی بیزارہ کی دے خیلم دیدے خبری دکن اللہ السید دے مالک دے سید دے حقیقتن دسترگی در رب پاندازے کی یو مخلوق دا اللہ نے نیشی بیزارہ کی دے پا ہر سکی منگ اللہ تا محتاج چھو کاغا منگیو کاغا پیریان دیو کاغا ملائک دی دسترگی در رب پاندازے سوک نیشتی چی دی ٹیم کی زمان اللہ تا ضرورت نیشتی نا ہر ٹیم زمان ضرورت چاہتا دے آغا اللہ تا دے منگ طول محتاج یو اللہ تا زمان پا دی سا غستو کی گورا دا سا چی کتب رزی کنا پا دی که منگ اللہ تا محتاج شو زمان دا زرپ دی درزیدو کی منگ اللہ تا محتاج شو زمان پا دی خبرو کولو که وستی زکون پا دی که زمان اللہ تا محتاج شو دی که مسترگو بانی تاسو ما تا گوری پا دی تنگو تاسو اللہ تا محتاج شو پا دی گو گونو بان داوری دا منگ اللہ تا محتاج شو دل تلا ناس تا اللہ تا محتاج شو پا هر شکی اللہ تا محتاج شو اگر السید دے نو اگر بیزار دے اگر چاہ تا زورت نہ لری ہیچ چاہ تا زورت نہ لری او طول اگر تا محتاج دے یا ایوہ الناس انتم الفقراء الاللہ اے خلقو تاسو طول محتاجی اللہ تا والله هو الغني الحميد او اللہ بیزار دے اس تیلے شوئے ما بر بر دا فائدتا اس تو بین کردے چید اللہ سناشنا شان دے بیزار دے اللہ تا تزورت لری نلری ما تزورت لری نلری اچھا تزورت نلری سرد دین چا اللہ زمانگ نا بیزار دے منگ تا زورت نداری بیا منگ دا اللہ حمدو نوائیو زکر چیز منگ ور تا زورت دے پہر شکو تا زورت دے دا طول مخلوقات پشپا کی زورت دے پا ورز کی زورت دے پا سپر کی اللہ تا حاجت دے پا خپل زکی چی اسی گو اللہ تا زورت دے پا خوراک کی زمانگ اللہ تا زورت دے پس خاک کی زمان اللہ تا زورت تے پا ہر شی کی زمان اللہ تا زورت تے منگ اللہ تا غریبانان فقیران محتاج جو اللہ تا ذکر چی آگا السید دے او غی چی تا زورت ندری گولے دا طول مخلوق دا آگا دا باچائی لان تے دے دا گٹ گٹ مخلوق انسان پری دا دی زمکی و دی اسمانو تو گورا اللہ وی يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات
ده قيامات بروز بالله ده اسمك يا عثمانون بدلك. وبرزوا لله الواحد القهار. نقول ده اسمك يا عثمانون دام ده الله ده امر لاندي دي جلا ورت سو يا كاي نو باچا سوق دي الله دي ده بچانو باچا سوق دي الله دي. قل اللهم مالك الملك تويت ايه لا تدباچيان وباچاي دباچيان وباچا هذا الانسان هذا باچاي چره دغه وقتي تور ده سو وقت پوري به ختم شي خورو کی کیج ختم شو ارس واغه السيد دي ميشه پات کی دن کے باچا او میشه پاتی کی دن کی بچائی دا غده. فتعال اللہ الملک الحق نوچت تی آغا اللہ چی آغا پا حق سر بچائی دے سید دے. فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر ملیک وانت ملك ولا باچا دي مقتدر بارس باندي قادر زك الله پیغمبر تو تپوسو كده مشركاننا. قل من بيده ملكوت كل شيء تپوسو كده چا پلاس كي باچاي ده هر شيز ده. وهو يجير ولا يجار عليه او اغا اللہ پناہ ورکی او دا اغا پا مقابلہ کی سوک پناہ نیشی ورکوالی سیقولون للہ دو بوجی دار سے دا اللہ دا پارا دی نو اللہ السید دے مالک دے دی ہر سبا چاہی دا اغا سرد کامل مطلق سیادت دا اغا دے دا ہر سبا اغا بچائی دے دا ہر سبا اغا مخلوق دے دا ہر سے نظام آگا چلے پا دی ہر سے کی سنگ تصرف گواری اکشان کی چی سنگ تصرف گواری اکشان کی سکتی تپوس نیشی کولے دا سشی چی امر کئی کئی چی سنگ تقدیر لکی لکی چال زلت ور کئی چال عزت ور کئی دا تو دا ہر سے دا اللہ پا لاس کی دی نو رب العالمین دے السید منگوی پا سید کی یو مانا دام پرتا دا الحلیم صبر کون کے اللہ سبحانہ وتعالی دیسی انم مخ کی تیر شوئے آلتا منگا وضاحت کڑا ہو دے خبری دلتا بیاسی اشارہ ہو تکو چا اللہ سبحانہ وتعالی حلیم دے صبر کئی بندگان ہوتا بندگان قسم قسم گناہونا کئی اللہ عذاب سمدسنا ورکئی اللہ بیام موقع ورکئی دا توبی دا پارا اللہ بیام موقع ورکی دا واپس کی دو دا پار نو دا دے السید دا دینم فائدہ چی کلتا تا پتہ ہو لگی دا چی اللہ سید دے علی الاطلاق پا مخلوق کی پورا تصرف دا چا دا پار دے دا اللہ دا پار دے نو بیا پوش چی دا بندگی حق داروں دا قیو اللہ دے و چی دا چا پلاس که طول خبر دا او دا چا پلاس که چی نظام چلولی او دا چا پلاس که چی طول تصرف تے خواغ ذات بیا دا عبادتو مقدار دے کن صرف خالص بندگی بدا آگا کے چی داگا اللہ السید دے نو بیا بدا آگا خبر من لے کی گی داگا نافرمانی بنا کی گی یوشکر ولا یکفر داغ شکر با دا کی گی داغ نا شکری با نا کی گی یذکر ولا ینسا داغ ذکر با کی گی اغب نہی ری گی دا اصل بندگی دا یو بنده چی دا خپل سید بندگی کئی که نا نو دا اغب بندگی دا منگ دا اللہ بندگانیو اللہ زمانگ سید دے اللہ زمانگ مالک دے اللہ زمانگ خالق دے اللہ زمانگ معبود دے نو بید آگا معبود بندگی پا صحیح طریقے سرکوا دا سید تکے کرے دا مخلوق دا پارم استعمالی کی
لکه د یحیا علیه السلام په باره کې ویلي دي وسیدا وحصورا، چې دی به سیدي د مخلوق دپاره. سید په معنی د مشرتیا راځي، یعنی مشر به په دین کې اوسي. یحیا علیه السلام په باره کې سید څه معنی؟ مشر به په دین کې، کله مشری د قبیلې، کله سید په معنی د مشر د خپل غلام. یو سړی د هغه سره غلام دی، مرید یې ورسره، یا ورسره وینځه ده، دی مالک دی. نو سید ورته په دې معنی سره ویل جایز دی، خو مطلق سیادت، عام سیادت هغه د چا سره دی؟ هغه د الله سره دی. بیا دې نه بله فایده راووته، انسان له پکار چې کوشش کوي چې په دین کې مشرتیا ورته میلاو شي. د عباد الرحمن یو دعا الله را نقل کړې ده سورة الفرقان کې، سوی هغوی وجعلنا للمتقین اماما، یا الله موږ د پرهیزګارانو امام جوړ کړه زمانه. په دین کې مشرتیا ده اوچت منصب دی، د پرهیزګارو خلکو چې انسان مشر شي. دنیاوی مشرتیا دا هیڅ نه ده، د هغه مشرتیا په مخ کې چې هغه په دین کې انسان ته میلاو شي. دغه شان انسان له پکار دی چې په خپلو ښایسته اخلاقو سره، په خپلو ښو صفاتو سره هغه ته هغه اوچت منصب میلاو شي، چې خلک وایي او حقدار دی د دې مشر شي، د دې جرګو والی شي، د ترې پلانې کار حواله کړی شي، پلانې کار دې حواله کړی شي. نن سبا ځوانان چې کوم دي، غریبانان د څلوېښتو پنځوسو پورې خو ته خلک ماشوم وایي، څلوېښتو کالو سړي ته هم خلک څه وایي؟ کچه دی له وایي، پاتې له ده پنځه شو دیر شو کالو شلو کالو، هغو له منډه په څه کې حسابوي نه. کله د صحابو د سیرت موږ وګورو که نو، د سلف صالحین چې یو سړی د شپاړسو کالو د اوولسو اتلسو دی د جهاد امیري، او دی په علاقه باندې امیري، او فیصلې کوي، او د دې امامانو او د علماو د سیرت وګورو، لکه وي امام ابو حنیفه رحمه الله تقریبا شل کاله عمر و چې فتوې به ورکولې، د فتوو په منصب باندې و. او دې چې نورو ته وګورو نو حیران شو، به د خپلو ځوانانو ته وګورو غریبانه. همیشه داسې سوچ کوه د ښایسته ژوند تېرولو، چې ته پکې مخکې لاړ شي، ترقي وکړي. دا ژوند همیشه به زه وړوکی یم، همیشه به زه کشر وړوکی. که چاته دې ووایي چې عمر دې ډېر دی، درې ځان له بله جاخه وکته، یعنی دې منلو ته یو سړی تیار نه دی چې زما عمر ډېر دی. دا نه به څوک وایي تاریخ رانه هېر شوی دی، او څوک وایي یو هغه پلانې یو هغه بل پلانې او جدی چې پیدا شو زه دغه او زه دغه ځان به دې پنځه شو کې ورواچي. زه به یو سړی په کار چې به دې خوشحاله شي، بلو دوی ته مشر یا او مشر یم. مشرتیا په کار ده، ځکه یو شاعر ویلي دي یا لیت الشباب یعود یوما، مشهور شعر دی عربو کې، وی ارمان چې ځواني چېرته واپس راغلی چې زه ورته ووایم چې بوډاوالي راسره څه کانې کړي. نو بل شاعر او عالم پرې رد کړی دی، وي داسې رقم عقلانو خبرې دي. ځواني خو لیونتوب ته وایي، ته بیا لیونتوب راغواړي. الله یو سړي له مشرتیا ورکي، عقلی په ځای کې پوهې کې، دی بیا وایي چې یاره هغه عمر رالی ځواني. هغه عمر خو اصل دا دی چې سړی پوه شي په خبره باندې، یو سړی مشر شي، سړي ته مشرتیا میلاو شي. کور کې د بچو پلار دی، ښځې دي، د لوڼو خویندو مشر دی، دا په کور کې مشرتیا، بیا په خپلوانو کې مشرتیا، بیا په کلي کې مشرتیا، په علاقه کې مشرتیا، او بیا په دین کې مشرتیا. داسې ځوانان په کار دي زمونږ. دا وړکې دا وړکې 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 ټول عمر لکه خبرې دي، صرف مزدوري کوه، پیسې ګټه، او دغه ژوند دی، بیا مړ شي او خبره ختمه شو. داسې څه وکړه چې ترقي پکې وکړي. استعن بالله ولا تعجز، پیغمبر صلی الله علیه وسلم
الله توكلك الله انا مرست واله وكم زوركي ما بدي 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 الدنيا كي ترقيوك بدين كي ترقيوك نو نه بدين كي ترقيشتي ونه بدنيا كي شتي دنيا دا قال له بوختنو چې کم ځي کې ګټو چې ته ولي کم ځي کې دیوال را غورځولي دی وو ته ولاړي دا پر دنیا حال دی او په دې خوشاله می مانی بو وي ضرور قوم دی ګټه ماته نه نه مانی به داغه قوم چې په دنیا کې ترقی کړي علمونه کړي کمپیوټر ورزی انګلیش ورزی سائنسدانانی چې نور چاته ضرورت نه لري او دین کی خیر خیریت تھی دین کی امدغال دے نو پکار دا زمانگا رب دے السید پزان کی او صفت پیدا کا چی مشر شی دا خلق و حاجتون پورا کی دا اللہ پا توفیق سرا دا خلق و سرا مرست وی مرست کے مند وی دا اللہ پا توفیق سرا خلق دیتا واپس کی دا اللہ پا توفیق سرا دیسی و انسان دا زن نجوڑ کا و طول عمر لدہ جون زب خبر زانی لکا دی جون تا چیو گو رما نزد داویم چی اللہ دیسی جون نمیو ساتا چی سرپ پا کی یو مقصدی خیٹ اڈکول لہو بچی ساتا نا زمان سر پا جون کی اٹھولنا لوی مقصد اگر اللہ بندگی کولی اللہ رازی کولی دا غی سر سر خیٹ ساتلی و بچی ساتلی او بیا پا دی جون کی دیسی کارنام کول چی تمرشی او بیام پا خلکو کسی بیام پا خلکو کی جون دی دیسی کارنام او کا دغشان پا دی نوم کی دا فائدہ منگو چی السید مخلوق تم ویلیشی چی اللہ ولی مشرطیا ورکی که اللہ دلس مشرطیا در کری او پچا بانی مشر کری نو دا گوی حق پورا دا کوا او دا کشران تا سر بی امانت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کی نصیت کرے ابو سعید بخاری سے مسلم کرے نصیتی کڑے دے دے غلامانو مریانو خادمانو ببارک چی اللہ گو رہے دا خلق ستاسو لاسونو تے در کڑی دی فَأَطْعِمُوهُمْ مِمَّا تَأْكُلُونَ دیلے بدا آگا سن خوراک ورکوئی کم چی تاسو خورئی دارے چی دا جی نو کر دے دا مزدور دے دا زمانگا خادم دے دا زمانگ چوکی دار دے تالک اللہ مشرطیہ در کڑی دنو پزان کی عجزی پیدا کا مشرطیہ دا معنی نہیں تزان کی تکبر پیدا کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وکسوہو مما تلبسون او داغ سنو لجامور کئی چیتا سویغن دی ولا تکلفوهم من العمل ما لا یطیقون او دم ربوچ پیدے وکار مورا چوچی نیشی کولے گورا اللہ رب العزت زمان رب دے کرا زمان خالق تھی من تے دمر سویلی دی چی سمر من کولے شو یو شے من نیشو چطولے اللہ پا من لازم کرے نا نو سنگ تبیہ دخپل انسان پش دخپل زان پشان یو انسان باندی دمر بوجی دی چی اگر چطولے نیشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دمر کار والا مور کوا چاہوئی کولے نیچے اس تا دکان کی تاثر نو کر دے غریب سرمن ببل تربو باسی دا باز تیک داران منگتا دا ملگیری خبری کئی کنے نا آگا پا تور تیارا با کسان بوجی پا تور تیارا بیرا ہوئی او بیام غریب چی دیری ترہ چی خون نو نندکار اللہ نے یرا پا کار دا ایدی خدا مطلب نرے چی تالا اللہ سا مال درکو استاد اللہ اسلام دی کسان دی اللہ تعالی یوزی کی مشرطیہ درکڑے یوزی کی تا انجینیری یوزی کی تا پورمینی یوزی کی تا مشری مطلب خدا نہیں چھتے دی خلقو سرمن والا وا اگی مطلب خدا نہیں چھتے دی خلقو سر ظلم شروع کا داخل استاد بشن انسانان دی داخل دا اللہ بندگان دی دویم زلو ندی دویم بدن خوگی گی دویم سلی کی گی دویم دردی گی دویم جڑی گی رحم حدیث کی صدی
پس مکه ولا باندې رحم وکي نو څه اسمان ولا به په تاسو رحم وکي. فان کلفتموهم فاعینوهم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اول خو به دومره کار مېږدي چې څومره چې اوچتولی نشي، او که چېرته کار دې ولا ډېر ورکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي نو بیا ورسره په خپله مرسته کوه. اوس یو سړی ته وته ځي مهوري حواله کړه غریب یوازې نښته ته ورته لرې نه ولاړې لاسونه دي لسې غوري اوه صحیح ده، نه نه لاړ شه مرسته ورسره وکړه، لاړ شه ودرېږه ورسره، لاړ شه منډه ورسره ووه. خبرې مقصد زما دا و که الله دې له څه مشرتیا درکړي، که هغه هر قسم مشرتیا وي نو کوم خلک چې بیا ستا لاندې دي هغوی ظلم مه کوه. بچو نه شروع وکړه، د ښځې نه شروع وکړه، دا ټول ستا لاندې دي. معنا ده چې ته زورور یې، الله دې له زور درکړی. بیا ستا سره نوکران دي، ستا سره خادمان دي، تا سره لیبر دي، تا سره مزدوران دي، تا سره دیاړي ماران دي، چې هر څوک دي خو د الله بندگان دي. څه دي؟ د الله بندگان دي. الله په دې خپلو بندگانو ګوره ډېر مهین دي. ستاسې خیال دی چې زه به دوی سره هر څه وکړم او خبره لاړه ختمه شوه؟ لویه ورځ د 50,000 کاله وخت دی او بیا به در په هغه ورځ تپوس کېږي. نو د الله یو نوم شو څه شی؟ السید. دوی نوم د الله دی الشافی. الشافی حدیث کی راځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شپه کې بیمار راوستی شو، یا به په بیمار پسې لاړ نو هغه بیمار به دم اچو دم دا دعا به ویلا اذهب البأس رب الناس، اے دے انسانانو ربا، اے دے خلقو ربا، دے دنہ دے بیماری ختم کا، اشفی انت الشافی، شفا والا ورکا انت الشافی، دیل پر میرا حدیث ہوئی، دا پی دلیل لے، شفا ورکا تسوکے، شفا ورکا انکے، لا شفا الا شفا اوک، شفا نشتی مگر آگا چیتے ورکے، شفا اللہ یغادر سقما، یا اللہ دیسی شفا والا ورکا، چشات بیماری پرین دی، نو دی حدیث نا دا ثابت شو چی اللہ یو نم سدے الشافی دا اسم فاعل دے چی دا شفا نا غست شوی دے او الشفا پا عربی کی ستوی البرع من المرض دا بیمارین بری کے دے دا بیمارین خکے دے شفا پا دے مانی سرے او شفا چی کلوی لیشی نو دیکی طولی شفا گانی راشی شفا الابدان بدن تا شفا ورکول، شفا الارواح روح لشفا ورکول، نفس لشفا ورکول. نو اللہ سبحانه وتعالی الشافی دے بیماری ختمون کی اللہ دے او دوائی کی اثر اچھون کی اللہ دے. دا خبر یاد ساتی چی اصل شفا ورکون کی اغسوک دے اللہ دے کہ اس لئے ما دوائی اخوڑا نو پا دی دوائی کی اثر اچھون کی سوک دے اغم اللہ دے. کل انسان دوائی اخوڑی ہو بیاوتم شفا ملاو نش دانا چی بس پا دی دوائی کی جو شفا پرتدہ دا دوائی پا خپل روغول کی ننا روغول اصل کی سوک کی اللہ کی خود دا دوائی سبب دے او دا سبب جوڑون کیم سوکتے اغم اللہ دے دا سبب پیدا کون کی اللہ دے او دا دی سبب اجازت ورکون کی سوکتے اغم اللہ دے. نو طور خبر بیا وپشو اللہ تا نو اللہ دے الشافی بدن لشفا ورکی زلون لشفا ورکی سینو لشفا ورکی. بیماری گو رہے صرف دانے دا چینا ظاہری بیماری دا یہو تو لکی گیا گا نفسیتی بیماری بید زلونو بیماری. زلونو بیماری سنگا حسد کینا کفر منافقت
د دې ټول بیماریان نه الله شفا ورکي. لکه الله په قرآن کې سوي یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. او په دې قرآن کې شفا ده د هغه څه دپاره چې په سینو کې دي. نو قرآن کی شفا ده، اللہ پاکی شفا چولی ده که اگه بدن کیسه بیماری یو سڑه ده دردونه دی پی اللہ دیس شفا ورکی، یو سڑه ده بزرگ کی گمراهی ده بدن بیماری ده کنه اللہ ده دی بیماری نم شفا ورکی. که خکاره بیماری ده که اگده بیماری ده لکه پی یو سڑه بنده برس بیماری رالا، برگی پیر آگئی، لیونتوب پیر آگئی او دیسی نوری بیماریانی اللہ دی شفا ورکی. که پت بیماری دا پت بیماری ستوئی لک غم هم سستی کمزورتیا دن بیماریانی دی گنا اللہ دی شفا ورکی. او که معنوی بیماری دا معنوی بیماری ستوئی ما تسلوی کن بیماری با دو قسم دا حسی چی انسانی محسوسی معنوی کفر شرک ریاکاری منافقت وسوسی در طول بیماریانی دیگر نو رب العزت دی طول بیماریانو شفا ورکی. چی چا تا اوگواری شفا ورکی زر او چی چا تا اوگواری خبر ورکی دکی کل پا ڈاکٹرانو بانیم خبر پتکی او کل سبحان اللہ آغا ڈاکٹر بیمار کی دا خبرم نیده چی بوی ڈاکٹر سر علاج ده علاج اصر که ده چا سر ده دا اللہ سر ده ڈاکٹر خوی او سبب ده ولی ڈاکٹرانم چه ده بیماران نیده دیدری که ڈاکٹران بکی دیسی بیماران شوی دی چی باقا بیماری که مده شوی دی. قل لی طبیبی شایر وی اوگو او آئی ده طبیب تا تپوسو که ده ڈاکٹر نا چی تجا بیمار کرده یا شافی الامراض من ارداکا اے علاج کون کیا اے خلقو تا علاج خودن کیا نن تا چا بیمار کڑے پتا چا بیماری را ہستی دا تا چا گڑ وڑ کڑے واضح شو چی شفا ورکون کے سوک تے آغا اللہ دے نشتی شفا ورکون کے مگر اللہ پدی کہ اس رسوک شریک نشتی. إبراهيم عليه السلام سويلو وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ أو كل چيزي بمار شما نشفا سوك راكي الله راكي نشفا وركون كي ذات الله جي بماري مغرا ولي ختمي مغا أو بيد الله حكمت تي پچا وقت بماري را ولي پچا لند را ولي پچا سخت را ولي پچا لگا نرم را ویلی قسم قسم بیماریانی چی رزی دا اللہ دا طرف ندی او چی ختمی هم اللہ ختمی. کل امتحان را ویلی اگده کی سما مریض پکی اوکڑی اوکڑی او دارتو ہے دا اللہ پا ہر کار کی حکمت اچی اگده کیم دا اللہ پکی حکمت او دا چی ویکڑیم دا اللہ پکی حکمت. او مسلمان حدیث کی رزی چی یو غنہ معمولی غنه دیو مسلمان پخپکی ورننوزی اللہ دا دی دل اسم دا غنه گناهون ریجی نیو چه سڑه با بیماری کی وکڑی پا تلائی کی پروتی دا دیر وقت ناو پکٹ کی پروتی اللہ دا دی دل اسم دا دن بیشمار گناهون ریجی. ایوب علیہ السلام قیصت آسونه داوری دلیس سو کالا بیمار اتلس کالا بیمار اتلس کالا وأيوب إذ نادى ربه أيوب عليه السلام جكل أوازك وقبل ربت أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أيوب عليه السلام قبل ربت أوازك يا الله تكليف رمان غير شيء كورا شفاء وركون كسرف الله أيوب عليه السلام سرف شاته شغوالا اللہ تا دا دا چی تروانی دا پلانی در لہو دا پلانی در لہ دا مشرکان دا پیر پرس دا قبر پرس آغازی تا چینی ویساو دا دا پنو نظرانہ ورکاو دے بیماری پلانی بیماری نا روغول دے کئی وال تا بچی دے ورکیو ال تا زنگو زورند دا وی دے زنگو لبا دیکھو ورکی نو بابا سے بدل سدر کی
بچے بدر کی او آگا پلانی زیارت لے چلار شے اخپل جب پکانی باندی وٹکے نو اللہ بدی مرنے کی دیسے خبری شفا ورکون کے اگا اللہ دے بیماری را وستن کے اگا اللہ دے چکل ایوب علیہ السلام اللہ دے چگو والا و ایوب اذنا دا ربه انی مسنی الضر و انت ارحم الراحمین فاستجبنا لہ فکشفنا ما بی من ضر اللہ وی منگ دا آگا دعا واوری دا او منگ دا آگا خبر قبول کرا او لری میکو اللہ وی دا آگا دا آگا مصیبت اگا بیماری تا اللہ ختم کرا سو کالا بات اتلس کالا بات پا ہر حال کے بعد اللہ شکر ادا کی کہ انسان بانی بیماری دا تعلق پل دا اللہ سرسات مصیبت را وستن کی اللہ دے او ختمون کی سوک دے اللہ دے اللہ سوئی وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُو او کہ اللہ در ورسی تا تسموسی بد نو نشی لری کولے مگر سوک مگر دغا اللہ خبت را بیتر اللہ سلام مضبوط ساتھ بلہ دا چی یعنی حدیث کی دا رازی ہر بیماری چی اللہ را کزے کڑی دا داگر سر علاج عمر کس کڑے مشہور حدیث تے پر سنن ابی داود کی دے تداو عباد اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ بندگانو علاج کوئی علاج دے سبب دے شریعت جائز گرز ہو لے دے علاج کوئی فإن اللہ تعالی لم يضع داء الا وضع له دواء اللہ چی بیماری را کس کڑے دا نو دے بیماری سر علاج عمر کس کڑے دے سوائی دیوی بیماری نا چی اگر مرگ دے دا مرگ علاج نیشتے نو منگ چی کلا دا علاج کو نو دلتے اسو خبری ہے دی ساتھی دا علاج سر یو دا علاج با پا آگا سبب او پا آگا طریقہ باندی کئی چی شریعت روا کرے دا ہم مسئلہ وشی و حدیث کی رازی چی دا اللہ بندگانو علاج کوئی وَلَا تَدَاوُوا بِالْحَرَام پا حرام بندی با علاج نکی ذکر چی شریعت تا سبب روانہ لے گر زوال باز پا نشو دے نشو پا شی باندی لے گئی علاجو نکی و باز پا ساو باز پا زدہ حرام دے بلا اہم خبر یاد ساتے مکمل اعتماد دا بتب دی دوائی بانی نکی اعتماد بستا پا چا باندی آغا با پا اللہ باندی چی دا دوائی سببو ماغا اللہ گرزولے او بید دا خبر یاد ساتا اہم خبر اسباب کا سمرم گھٹتا استعمال کے اسباب کا تقدیر زورور استعمال کے خودا طولی خبری ترلے شوی پا تقدیر پوری دی کی گی با آغا سا چی سوکی واری اللہ واری غٹ غٹ باچایان چی اگوی سر دومر مال دے لکا دا خور دیری تا گورا و دا شگو دیری تا پا دی اندازه بانی دا اگوی سر مالونه بیماران شی پاسپتال کی پروتی او شفا ورطا نمیلاویگی تو پا اسباب بانی با دیس عقیده نسواتی چی بس دا عرص جدا ننا اسباب یو ذریعه دا او دا ذریعه هم اللہ پیدا کرده دا او پا دی که اثر هم سوکا چی اگا اللہ چی چلی ونگو علی نوی سوم نشی که ده دوی مسئلہ بلے یادہ کئی کلے چیم دا منگ دا اکثر مسلمان جلاو سلگی اللہ مال روح سیت راکے و مال دا راکے و مال دا آگانی گوار دا بیماریان انہیں شفا گوار صرف دا دی حسی بیماریان انہیں شفا مگواری چی اللہ زمان طبق کیا و زمان گردی سی کیا و زمان شگر کیا دا سوالوں کو چی اللہ دی معنوی بیماریان انہیں مال شفا راکے یا اللہ ما دا منافقتنا ساتا یا اللہ ریاکارین میں بچکا یا اللہ دا زرچ سمر بیماریانی دی معنوی یا اللہ دا غین میں بچکا مالا شفا راکا دا شفا دا اللہ نگواڑے کیا لیکن اس اللہ قرآن را لے گرے دے پا دی قرآن کی شفا دا و شفاء لما فی الصدور و ننزل من القرآن ما هو شفاء اللہ وی ما دے قرآن کہ آگا سنازل کردی دے و دے قرآن نمی آگا سنازل کردی دے چی آگا شفا دا نو پا قرآن کی شفا پرت دا گرے خا
شفاء د بدنونو، شفاء د روح او د نفس، د معنوي بیماریانو او د حسي بیماریانو شفاء پکې پرته ده. سورة فصلت كلا سوي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء وهي پیغمبر چه دي قرآن كي دي مؤمنان دي پار هدايت پروت و شفاء بكي پرتا دي طول نو چت شفاء پا قرآن كي پرتا طول نو چت شفاء منگا پا دنیاوی دگا دوائنو پس دومر من دیو چلا اللاغ کلام و هر سران یه تردی چلا بازو لبک اللہ میری پور ایمان و یقینی پا ڈاکٹر و پاس پتال را وڑی او پا دوائی بند باز پا کی بیوی چلا اوزی اس پتال ناو یا دوائی اکر اللہ و لروگ سیطور کی اگر ڈاکٹر خکڑا میرا چا خکڑا ڈاکٹر خکول پا اللہ کی ڈاکٹر پلاس کسی تھی یہ روی دوائنو خکڑا ما خکڑا ان کے سوک تھے اللہ دے دوائی کو صرف سبب ہو ڈاکٹر کو سبب ہو نو دادا اسباب پا درجے کی منہ بس نور اعتماد پا چاہ ساتھی پا اللہ بہتی ساتھی دا اللہ یہ انہوں الطبیب ہم راگلے دے گورے دا ابو رمثا رضی اللہ عنہ روایت تے سنن ابی داود کشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ الطبیب دا اللہ دا پردانو مشتی دا دینوں فائدہ دا شواق واضح دا چی شفا ورکون کے صرف سوک دے اللہ دے نو مکمل اعتماد با پاغبان دے ساتے او دا عقیدہ چی دا دوائنی چی کمی دی دا دا خپل طرف نچال شفا نیشی ورکولے بلکہ دا صرف اسباب دی دا واسطہ دا او پا دی کی اثر اچھا ان کی اگا سوک دے اگا اللہ گورا جبریل علیہ السلام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منی اپیر دم اچھو نوتیوی دا اللہ پا نمتا دموما اللہ یشفیک شفا بدل سوک در کئی اللہ در کی گورا یعنی زدی دمو ما دم خو زمان طرف ندے دم زمان طرف ندے خو شفا بسوک ورکی اغب اللہ ورکی نچی دا عقیدہ استا دا دین بعد دا اللہ یو نم دے المعطی دا اللہ یو نم دے سے المعطی وصحیح بخاری کی حدیث دے مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا اللَّهَ چِلَ چَعْدَ پَارَ خَيْگَرَ وَغْوَارِ يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ بَدِّن بَنْدِ پُوَا كَي دَدِرَ فَائِدَمُنَا خَبَرَ لَوْرَخَا اللَّهَ چِلَ چَعْدَ پَارَ خَيْرَ وَخَيْگَرَ وَغْوَارِ مَال دَارَ كَي بَچِي وَلَدِرَ وَرَكَي خَ پا دین بندی پوہ کئی کم ملگری چی منگ سر دی در سنو کی کینی یا دا نور علماء سر کینی او یا دا بین اوری و یعینی اگر طول دا پارا زہرے چی اللہ استاسو دا پارا خیر واری پری دومر مخلوق کی چی اللہ یا سڑے غورے کی او اگر تخبل دین خی نو اللہ دا اگر دا پارا خیر واری کر بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی دا پارا میں حدیث ہوئی واللہ المعطی وانا القاسم ورکون کے اللہ دے او زخو صرف تقسیمون کے اما زخو دن کے اما دیکھ یہ دو معنی پرتی دی یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با مال تقسیمو کنا پا خلقو بے مالون تقسیمول کنا بے تقسیمول نیو معنی پاکی دادا چی اصل دے دی مال ورکون کے سوک تے اللہ دے زخو صرف تقسیمو ما یو معنی پاکی دادا چی زخو صرف علم تاسو تخیما دا علم زرط کزول او یو سلیل پاغی بندی دا پوہ توفیق او پاغی بندی دا عمل توفیق دا بید چا کر دے دا بید اللہ کر دے المعطی اسم فاعل دے دا عطیہ ناگستے شوئے دے العطیہ او عطیہ پارا بے کسی تو اسم لما یعطا اگر شیچ ورکڑے کی نو دا دی نم معنی واضح دا المعطی ورکون کے ذات اللہ ورکڑا کئی
الله ورکول کی ده هر سه ده سچی ده مخلوق سر ده چا ورکڑی دی الله ورکڑی دی او ناشنا ورکون کی ذات تی الَّذِي لَا مَانِعَ لِمَا أَعْطَى من بار بار دعا گانو کی دوائی کنو اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت يا التي تيوشي وركي نسوكي منك ولا نشي أو يا التي تي منك نسوكي نشي وركي ولا نرب العالمين چاتا چه اواري سچ اواري اغور كي وبايك حكمتي أو الله چه اواري يوشي دچان منكي چه سوخ وقيد اغن منكي کم شی چی خوخی دا غنی آغا منکی او پا دی که دا اللہ حکمتی نو دا اللہ ورکڑا هم حکمت تے او دا اللہ منکولم سدے حکمت تے اللہ تعالی او شی در کردے پا دی که با حکمتی اللہ تعالی او شی ندے در کردے پا دی که با حکمتی او چی سچے ورکی نو بے سوک منکولے نش ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده اللاتي دخلكو دا بار دا خير سدروازكو لوكي او چالس خير وركي فلا ممسك لها دا خير سوك بندولي نشي او اللاتي او شي بنكي فلا مرسل له من بعده نسوك بيد دي شي وركون كي نشتي دا اللا وركرت ناشنا وركرت اللا سوي قرر دا اللا وركرة دا سي كريم مهربان رب دي دا سي غني رب دي چي وركرة شامل دا كافر تم و مؤمن تم و دي كافران و تم قرر دا اللا سمرا نافرماني كي كي كنا كي سرد دینا فرمانین اللہ کوئی لرزق ورکی پا بدن کی ولا عافیت و صحت ورکڑی عرصے ولا ورکڑی ذکر اللہ وی کلن نمیدو هاؤلاء و هاؤلاء من عطاء ربک اللہ وی دویلا و غویلا طول لو استا رب ورکڑا ورکی در پلی ورکڑی نا وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا او ندى ورکڑا ستا دا رب تنگا او نبنده شو پراخ ورکڑا دا اللہ سمرا مخلوق چی موجود دے دی طولو تا ورکڑا سوکے اللہ کی دیس ورکڑا اللذی لیس لہو حدود چی دا غیس حدود نشتی کم کم شیبت شماری کم نعمت بدا اللہ رائے دے دا طول نعمتون اللہ ورکڑی انسانانو تا پیریانو تا مؤمنانو تا کافرانو تا دیندار تا بی دین تا بلکہ سارو او زناورو او دی بوٹو او دی ونو تا ہر شیط دا اللہ ورکڑا شامل ہے دغشان دا اللہ ورکڑا دیتو گورا اللہ دا ایمان را کردے منگتا المعطی اللہ اکبر لویا ورکڑا دا اللہ دا دا چی چا تا ایمان ورکی دا قرآن را کردے منگلا دا ہدایت را کردے منگلا بیاد دی ایمان دا قبل ولو توفیق منگلا را کردے بیا یو انسان لدے دینداری توفیق ورکڑی دا اگا طول دا اگا معطی المعطی رب کارونیتی رزقی پیدا کرے دے او صرف پیدا کرے نہیں دے بیدا رزق پا قسمہ قسم طریقوں سر انساناں ترسی دا اغرب دے المعطی قال ربنا الذي اعطا كل شيء خلقا ثم هدا ہر مخلوق دے دا اغرب مناسب پیدائش ورکڑے دے او بیا اغتا دا جون تیرولو لار خوالی دا المعطی دے کر چاہتا چو گواری پا دن کی پوہ ورکی چاہتا چو گواری پا دن باندی پوہ کئی سوک چو گواری دا گنا علم جوڑ کی او سوک پا جہل کی پاتیش اصل دا علم ورکون کے سوک دے اللہ دے المعطی
چاته چې وغواړي بچایي ورکوي، چاته چې وغواړي مال ورکوي، چاته چې وغواړي مال پراخه کی. سلیمان علیه السلام له ناشنا بچایي ورکړې وه، بیا ورته الله څه وایي سورت صاد کې دي کنه، هذا عطاؤنا، دا ورکړه ده زمونږ. څه چې د سلیمان علیه السلام سره دا هغه المعطي ذات ورکړی و، المعطي رزق پراخه کول تنګول ټول دغه کار دی. والله یقبض ویبسط وإليه ترجعون. بیا د الله ورکړه دوه قسمه ده، یاد یې کوي، عامه ورکړه بدنونو ته او د ټولو دپاره ده. ما وی کن طول ده پاره، مؤمن کافر بیدینا دیندار هر وقت ده سچی دوی خلکو تا ملاوی گی ده سوک ورکی اللہ ورکی. دوی ما ورکر ده اللہ خاص تا خاص، او آغا ده مؤمنانو ده پاره ده، نیکانو ده پاره، پیغمبرانو ده پاره، ده ورکر ده اللہ بیا خاص تا. مولی اگوی لسا ورکی ایمان، یقین، هدایت، حلال رزق، نیکمل اولاد، نیکمل خزا، در طول اللہ بیا خاص بندگان اللہ ورکی گوری. یو حدیث برتو ہے مدیر ناشنا روایت شیخ البانی راوڑے بسلسلے صحیح ہے کہ ان اللہ یعطی الدنیا من یحب ومن لا یحب. اللہ گوری دنیا آگا چال ورکی چی محبت ورسرکی او آغا چالیم ورکی چی محبت ورسر اللہ کئی، دنیا اللہ طول اللہ ورکی خودیتا گوکی دا گا. وَلَا يُعْطِ الْإِيمَانَ إِلَّا مَنْ أَحَبْ، او ایمان گوری صرف آغا چالی ورکی چی دا اللہ ورسر محبتی. ایمان ہر چالی نو ورکی گوری، اللہ ایمان ہر چالی نو ورکی، اللہ دینداری گوری ہر چالی نو ورکی، اللہ پا دین باندی پوہ گوری ہر چالی نو ورکی. ہاں کہ اسڑی سر دی مال وری دو کنا، نو داریک بدا فیصلہ نکی چی اللہ رد سر محبت کی، زکی چلتا حدیث کی دی چی دنیا اللہ دوانو لور کئی، تکر چی سر محبت شتیم والا دنیا ور کئی، که محبت ور سر نشتیم دنیا والا ور کئی. او چی اسڑی کی دی دین داری وری دنو پوش چی اللہ وزر محبت کئی، دا پا دنیا کی. او پا آخرت کی خوبیا ناشنا ور کرد مومنانو تی چی راغین اگر تا ور کرد نشت، زکا اللہ وی جزاء من ربک عطاء حسابا، اللہ تربنا خیست بدل بی انا اشنا ورکڑت. حدیث کی رازی کنے صحیح مسلم کی دے چی کلے دا جنتیان جنت تننوزی، اللہ بورتو ادخلوا الجنہ فما رأیتموه فهو لکم. اللہ اکبر. اللہ بوتوی جنت تننوزی، او پا دی جنت کی چی صحیح نہیں دستا سو دی، دا ورکڑا دا اللہ. او بوتوی ربنا اعطیتنا ما لم تعطی احدا من العالمین، یا اللہ تاکو منگل آغا سراکرو جی تاری مخلوق کی چالا ندی ورکڑی. اللہ بوتوی لکم عندی افضل من هادا، دا دین غرم ما سرشتی گرے، دی جنت غرم بدل درکم اللہ وی. او بوتوی اللہ ایو شیئن افضل، یا اللہ دین غور کم یو شیئلی. اللہ بوتی رضای زما رزا کی دا دستا سونا دا میشد پار رزای با دا غٹا غور کردی چا اللہ بے جنتیان لورکی اللہ دی منگ تنسیب کی. اللہ سوی سورت حود کی وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ. خوشبخت خلق بکم جی کی اللہ وی جنت کی بھئی ہمیشہ بھئی پا جنت کی ہمیشہ دا غٹا ور کرد ہے وزكوي عطاء غير مجذور. دا دي سي ورقر دا اللا چه نبري كي دون كي دا نختمي دون كي دا هميشه دا پار نعمتون. نرب العالمين المعطي دي. حدیث كي رازي كنا امام احمد بن حنبل رحمه الله روله بسنن ترمذی کیم دی چې کله یو انسان د الله نه دعا وغواړي او په دې دعا کې ګناه غوښتنه یا پکې رشتې پرې کول نه، الله ولې په درې کارونو کې یو ورکوي؟
إما أن يعجل له دعوته يقول لا دعاء قبلي، وإما أن يدخرها له في الآخرة يقول لا بآخرتك زخيرك وديب الأجر لك، وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها أو يا بدماني بل مصيبة رواني دي بشان الله جاء مصيبة لركي. والمعتزات لازم سور كي بشان سور كي لكي يو حديث كي لازم زين تميراغي تير خواندور حديث تي سنن أبي داود كشتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي سوك جي أو دسوك أو خيستا ثم راح فوجد الناس قد صلوا راشي جمات تويني خلق منزون كريتي أعطاه الله مثل أجر من صلاها وحضرها. اللاب الذي سأجر وركيلة قد يجي لأولنا بدي ما نزكيه دلت لي ملقر وتدا فايدة ذكر كمكسر ملقر يجي كلا ووري جي إمام بآخري ركات كده سلام قرزي بي جمعات تنرأيز نانا جمعات تراشا الله بدل أجر دي خدا أجر داك تساعد پارا دي چي ورز ليت شو داني چي تتي روزانة دا طريقة جوڑ كو الله بأجر ركي نا دا اجر دا اگر چا دا پر دی اسڑے اورز لیٹ شو راگے جمعہ تے خلق منز کڑے دے اللہ بول بیا ہم دے پورا منز اجر اور کلے کدی چ جمعہ کی کڑے دا دی اگر ذات المعطی دی دینم فائدہ یو فائدہ دینم دا دا چتم بدی صرف دا اللہ نہیں چ کر دینم بنی زام پوگی سنگ بے اللہ نے تم ہن زګی چې هر څور کون کې الله دی او منه کون کې الله دی نو د مخلوق نه بده زړه پریش ته مو بده الله نه الله سره بده را بیت مضبوط شي چې هر شی الله په لاس کې نو سره بده مخلوق په زمند او موزان زری لکو نو په الله بده اعتماد ډیر شي دغه شان یو فائدہ دا چې کله ته پته ولګی دا چې ستاره رب المعطي دي ورکون کے دے دا صفت تم پزان کی پیدا کا خلق لا ورکڑا ورکوا یو فائدہ من حدیث تا بیان کما سنن ابی داود کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم الایدی ثلاثہ لا سن دری دی لا سن سو دی دری فید اللہ العلیا دا اللہ لا سٹول نو چتے دا اللہ لا سرے دا طول نو چتے وید المعطی اللتی تلیها او دویم لاس دا ورکولو والا دے دا پا دویم نمبر کی غورا دے ویدو سائل السفلا او دا غوختون کی لاس بے دا طولو نکم زورے دے گورا دویم لاس تا چا غورا دے ورکولو والا خلکو لورکڑا ورکوا خلکو سر مرست کوا خلکو سر مندوا دا لاش دیر غورا دے صحیح الجامع کی او حدیث تے دا ما چھتے او پیری او درس کی بین کڑم او پتنی چی کلا بید تاویم دیر ملگری بے اکثر اول پیر او دیر ناشنا حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان للہ عبادا دا اللہ خاص بندگان دی اختصهم بالنعم اللہ والا دیر مال ورکڑے دے دیر نعمتونے والا ورکڑی دی ولی لمنافع العباد چی دی نور بندگانو لفائدہ ورکی حالم دے دی حدیث تے اللہ بندگان دی اللہ والا نعمتون سو ورکڑی دی دیر ورکڑی دی چی سکی چی اللہ دا بندگانو سر مرست کی وورا یقرهم فیها ما بذلوها دا نعمتون اللہ دوی تپریدی چی سو پوری دوی پا نورو لگئی فا اذا منعوها چی کل دوی دا نعمتون او دا مالون دا اللہ دا مخلوق نمنکرو نزعها منهم اللہ بتمدغ نعمتون راکا گی فحولها الى غیرهم نور مخلوق لبے ورکی کتا دا غواری چی دا اللہ دا نعمتون پتا بندی پاتی شی نو دا اللہ دا مخلوق سر مرست کوا دا غوی سر مند وها پا غوی بانی خرچ کوا زن کی دا صفت پیدا کا پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث تے متفقن علی حدیث تے انفق یا ابن آدم ينفق علیک اے دا آدم بچیا خرچکا ہوا اللہ با پتا باندے خرچکای اے دا آدم بچیا لگوا دا اللہ با مخلوق باندے اللہ با لگئی پتا باندے اور یہ حدیث کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ توی وی اے اسماء غوٹی مور کوا گینے اللہ با غوٹی ورکی سمت بده غوٹی مور گینے اللہ با غوٹی ورکی اللہ بے دمانیم تنگا کی
او دا کم خلق چې غوټي ورکی وو رب الكعبه موږ خپل سترګو لیدلی الله بیم د قجن جوړه د مال چوکی دی کله په خختو کې وردن نه کوي کله په دیوال کې وردن نه کوي کله په بالښتونو کې دی او کله په بینکونو کې دی او شماری را شماری او خان دی او ته بس یاره ششتی ها الذي جمع ماله وعدده الله چې د مال چوکی دی جوړه بس دکا دغه دا غریب په بد حال ګرځي اسخه جامې شلیدلی پوندې چودلی پوندې په بد حال اسخه بین به تیروانی بچی به غریبان وږي دی په خپله چیرې بیماری علاج دپاره به نه ځي په زړه ډېر ارمانونه هغه به نه پوره کوي اخره کې مړ شي او په تابوت کې د سعودي عرب نه ویشي لاسنیوه کې بیا د ده په شان چې کمی که نه د ده علی شاکلته چې کوم د ده په لارې الله دې وبخي نر سړی و نر سړی و سهار نه شپې پورې به مزدوري کوله غریب په ځان سره ګوري چې کله هغه غوټې ورکړې الله بهیم غوټې ورکړې چې څومره لګې الله به پتا لګوي نو دا دې نوم فایده په نننی درس کې څو نومونه شو درې کم کم السید الشافی المعطی مکمل څو نومونه شو د الله درې نوي تریانوې نومونه شو د الله باقی به ان شاء الله پر روان درس کې ذکر کوو په دې سلسله کې ملک درسونه یو څو پاتې شوي ځکه چې 93 ته موږ ورسېدو او کوشش به کوو چې سل الله نومونه پوره کړو سل به بیان کړو نو یو څو درسونه دي کوشش کوي دې کې د حاضرېدو د دې د اورېدو په دې باندې ځان د پوه کولو الله دې موږ پوه کړي په دې باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.